आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی کته نشي څوک سپک ورته وطن د پښتنو دی د مرګ سره لوبې کې دا د هغه شاه ظلمو دی ساتلی عزت مشرانو د شملو دی دشمن یې تل د ځان په وینو رنګ تلی دی دشمن یې تل د ځان په وینو رنګ تلی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تلی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تلی دی مضبوط لکه ولاړ دی د صدونه زموږ غرونه ژوندي پکې تر اوسه د زاړه روایتونه چې ډکې په مړانه لا تر اوسه تاریخونه په تېښته د دې غرونو نه فرنګ تللی دی په تېښته د دې غرونو نه فرنګ تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی پزلونو کې زمونږ ډېر خاطر د مېلمنو دی مېلمه زمونږ عزت دی هم ښایست مو د حجرو دی چې ځان قربانوي زه دا صفت د پښتنو دی پښتون د پښتو نه چې بسنګ تللی دی پښتون د پښتو نه چې بسنګ تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی आवाज په ټول جهان زمونږ د نن تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی هر خواته د پښتون د تورې شم تللی دی دی خوشحاله شو لږ ډېر زیات او زما په خیال چې موږ دغسې خوشحالي لیدل غواړو ستاسو په سترګو کې ستاسو په څېرو باندې هم خو بهرحال تاسو به نور هم خوندونه اخلئ ځکه چې موږ سره چې کوم ګلونه شته هغه لا نور هم د خوندور دي او نور به هم تاسو له ډېر خوند درکوي جی بالکل څنګه چې شاز معلوم وي چې موږ ستاسو دپاره نور هم ښایسته ښایسته ګلونه دلته راوړي دي او هغه یو یو ګل به موږ نمبر په نمبر دلته سټیج ته راغواړو او پکې به هغه ګلونه هم راغواړو چې د چا تاسو فرمایش کوئ چې هغه یو ځل بیا په سټیج باندې راشي نو ستاسو فرمایش په سر سترګو باندې موږ به ضرور پوره کوو او په یو خبره زه ډېره زیاته خوشحاله یم چې کله هم موږ داسې قسم خوشحالۍ مانځلي دي نو زموږ مېلمنو په هغې کې په خاص توګه باندې ډېر د زړه نه او د مینې نه په هغې کې ګډون کړی دی نو ستاسو ډېره مننه جي
اوس چې وختي یو سندرغاړه مونږ راغوستې وه یو سندرغاړي مونږ راغوستې و کله چې هغه ښایسته اوازونه یو ځای شي نو بیا ته څه جوړېږي دوګانه ته جوړیږي او د یو ښایسته غوندې دوګانې دپاره چې کوم هنرمند سندرغاړي موږ راغواړو دواړه د هېڅ تعارف محتاجه نه دي یوه نامه خو د چا نه پټه نه ده د لر او بر د ټولو پښتنو خوږه داسې ستاره ده چې هغه هېڅ کله نشي پټېدی او کوم سندرغاړي چې هغې سره موږ راغواړو هغې سره خو ډېره خوږه رشته ده خو هغې سره یو ښه سندرغاړي هم دی څنګه چې ما وختي په لږ ساعت کې هغوی ځان له یو ډېره ستره نامه جوړه کړې ده ستاسو په ترون استقبال کې دوګانې دپاره موږ راغواړو جاوید فضا او نازیه اقبال
نکړما داسې دې حیران کړم نخکاری دنیا راته مینې سرګردان کړم حسن دې نشه کړما داسې دې حیران کړم خو داسې نو مستا مینې کړم بدل بدل زه دې کړم پاگل جینې زه دې کړم پاگل زه دې کړم پاگل جینې زه دې کړم پاگل شازمې زه کله کله خفه کېږم ولې خفه کېږم په دې چې نیا بېبې به وه زمونږ سرونو کې به تیلو لګول مالش به وکړو د ګودر غاړې ته به جینکې لړلې سندرې به وې ځوانانو به رباب راواغستو د کوی څنګ ته د ارټ څنګ ته به کېناستل زمونږ جینکې به نکریزې ولګولې زمونږ د ودونو زمونږ د خادو دغه شان ډېر ښه روایات او ډېر ښه محفلونه به او زمونږ د خوشحالو یو اظهار و خو هغه په کلاره کلاره مشینري راله ختم شو انټرنیټ رالو کمپیوټر رالو موبایل رالو اوس د اختر ورځ وي او موږ په موبایل باندې یو بل ته وایو چې مبارکه دې شه مبارکه دې شه پلار به بره ناستې په کوټه کې لاندې به لور ته وي ډوډۍ له راکوزه شه یا ډوډۍ له راوخېچه دا شیونه ترقی به کېږي ارتقا ده دا یو سفر دی دا روان دی خو موږ به خپل ځان نه هېرو خپله پېژنګلو به نه هېرو خپل شناخت به نه پرېږدو او زما په خیال دا زما یو ډېر سټرانګ بلیف دی چې زموږ کلتور دومره ریچ دی دا خبره زه بیا کوم چې موږ به ترقي هم کوو مشینونه دا ټیکنالوجي به هم استعمالیږي خو دې سره سره به موږ خپل اصل طرف ته هم واپس شو بالکل هغه مینه چې کوم زموږ په زړونو کې ده زموږ په سترګو کې ده نو موږ له پکار دي چې هغه مینه موږ مانځو ضروري نه ده چې موږ دې ترقي نه کوو موږ به ترقي کوو موږ به مخ په وړاندې روانېږو او زه به همدغه زموږ لار ده وخت په وخت هغه ډاکټر اعظم وایي ای وخته ستا د تګ لارې زموږ دي ستا نه دي ای وخته ستا د تګ لارې زموږ دي ستا نه دي منزل که زموږ نه شو مزلونه خو به وي نو ډیره زیاته مننه نو مونږ به مزل کوو او مونږ به انشاءالله کامیابي مومو مونږ د دې نه مخکې اناونس کړې وه زمونږ ډېره ښه سنګره جی بالکل مسکان و د هغې مسکا تاسو ونه کتله Ay, suave que pulquere de la
او مینا جی. دې ته بس وایو بیلوزه یې ته څه مطلب مطلب دا چې دې ته بس وایو بیلوزه یې ته ښه د جی. شرم زه درته کتې نشم او ما ته په مړو سترګو قتل مکوه ما ته په مړو سترګو قتل مکوه چرته ناڅاپه را ژوندی نشم جی ډېر ښه ماشاءالله. کتونکو د شمشاد ټلویزیون پنځمه کلیزه جشن نوروز یو ځل بیا ټولو کتونکو ته ناستو مېلمنو ته ډېره ډېره مبارکي ستاسو د ناستې ستاسو د راتګ او ستاسو د دومره خلوص ډېره ډېره مننه. پروګرام په یو وخت شروع کیږي او بیا خپلې خاتمې ته رسي. خاتمې ته رسي بېشکه د کې شک نشته. خو زه وایم مدینه مخکې چې مونږ دا پروګرام اناؤسمنټ وکړو چې دا کلوزینګ ته نږدې کېدو خو دا دروغ خبره ده. زمونږ لا سندرغاړې هم شته هغه به مونږ راغواړو. خو څنګه چې تاسو وایي چې جشن روز او د پنځمې کلیزې مبارکۍ تاسو دوی له ورکولې نو زمونږ افغانیان ورته رونه خویندې ورته وایي تبریکي عید نوروز تبریکي مې شوي دي بس همدومره راځي ښه. مینا چطور هستی؟ خوب هستی. نور مخکې رانه تپوس مه کوه ارشد. زه وایم چې د دې به نور د صبر امتحان نه اخلو. هغه سندرغاړي به یو ځل بیا راغواړو د چا چې فرمایش د چغو په صورت باندې ډېر زیات را روان دی. یو ځل بیا راځي ستاسو د لاسونو پړکا کې استقبال وکړئ مسرت ممون. आशिक मरा कर दे बान गाए खुमारी यारे को नम यारी मन यारी को नम यारी यारे को नम यारी मन यारी को नम यारी
आशिक मरा